صلاة تسبیح ما خولی تاسو تبار بار صرف مختصر بدتا ویم کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خپل ترت حضرت عباس رضی اللہ عنہ تا دے ترو دا حضور پاک مبارک او دیر زیاد محبت وسرا دے خپل تر سراتم دا خلق محبت یو دل حضرت عباس رضی اللہ عنہ راغی نو حضور پاک مبارک تے دا باز مرگرو نگیلا اکڑا وی دا اللہ رسول وی خلق زمونگا آغا سے خیال نساتا بعضی وقت انسان پزل کے چاہ خیال نہیں گیلا پیدا شی نو رسول اللہ مبارک پا منبر باندے کے ناستا او خلقو تیلانو وی خلقا وی تاسو تا پتا دا چه تر دا پلار پزے عمو رجل سن وابیه دا سڑی تر پلار پزے باندے چاہ چه زمان تر خوشالا کدے خوشالا کرو چاہ چه زمان تر خپا کی گوردے خپا کرو او چه پیغمبر چاہ خوشالا کنو اللہ خوشالا کرو چه پیغمبر چاہ خپا کنو اللہ خپا کرو تو سپرا خبر نو اغی عباس رضی اللہ عنہ تا حضور پاک مبارک کو فرمائل وی اے عباسا اے زماتر یا عمہ تا تا یو تحفہ ندر کر یو ڈالے ندر کر یو بہترین شیدتا نخی داس شیدتا خیمہ چک استاد گناہونا دا دریاب دا زگ عمری اللہ بیرتا معاف کی او ستا وارد او لوی او ستا پٹ او خکارا او زاڑا او نوی ٹول برتا خدای معاف کی وتایوی دا اللہ رسول ولی نوی خایا دا صلاة تسبیح وطا نبیا وطا حضور پاک مبارک فرمائل وی کروزانے کولی شنو روزانے کروزانے نشی کولی افتہ کی اوزلو کا افتہ کی اوزل نشی کولی میاش کی اوزلو کا میاش کی نشی کولی نو کال کی اوزلو او کا کال کی نشی کولی پا عمر کی خوی اوزلو نو زمونگی رمضان کے تخصیص نشتا پا حدیثو کے ومونگی رمضان کے خلقو دا ذکر خایو کہ پا رمضان کے دی صلاة تسبیحو کو دام رہ ثواب شو لکا دا رمضان نا بغیر کے دی اویا کرتا کری دا گوری پا صحیح حدیث ثابت تی دیکھیں یو حدیث ننے دا حدیث و ناقدین و جارحین دا اغوینا دا روایت ثابت تی چدے اور روایت کمزور دنو بعد خلق پا غیر دونا کی نا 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 مضبوط روایت تے پڑے رو سندونو بانی دا منقول دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او تعامل دا امت پہ آغا وقنا سب پوری شور ہو دو طریقی ہے ترمیزی شریف کی وہ طریقہ خوئی آغا دا چھے سلے دا آغا طریقہ لگا مشکل دا دا عبداللہ ابن مبارک اکی کما طریقہ دا آغا من خلق تخایو ابرتا ہوئے اگا یو پٹی لگ بتاسو تا گنا نشی دا سانا ادا دی کہ سلور رکعتو نفل نیت پوتالی سلور رکعتو نفل عام سے علی سنگ نفل کئی نو چکل سبحانک اللہم و بحمدک و تبارک اسمک و تعالی جدک ولا الہ غیرکوے نو پینزل لسکرتبا سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر یو روایت کی پکی لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم امراغ لدی اللہ باللہ لیکن پا اکثر روایاتو کی دائر نشتا نو کہ یو ظل دے پکی ہوئے خاک دے انہوں نم پروا نشتا سبحان اللہ اخیرہ کی یو ظل پکی ہوئی دیشنو خدا سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر پینزل اللہ بیا با اعوذ باللہ و بسم اللہ ہوئے قیرت نمخ کے بیا با قیرت ہوئے نو دا رکو دتلو نمخ کے بلس کرتا ہوئے سوچ والا کا پینزل لسا و لسا پینزیش نو بیا چی رکو تلار چی لس پا ہوئے کدا رکو تسبیحات بات مخ کی ہوئے بہتر ادا سے دا کدے نوی دا رکو تسبیحات دا غیب پا دیسا بیگی خو خیر دا رکو تسبیحات مخ کی وایا نو لس لبا ہوئے سوچو پینزل دیر نو چی دا رکو نپاسے او سمع اللہ لمن حمدہ او ربنا لک الحمد ہوئے نو بیا با لس ہوئے فوالارا سوچو پینزل سال ہوئے نو بیا با پڑھنبے سجدہ کے پینزل لس ہوئے نو پینزل پندوز شو کرنا نو چی دوارو سجدو پا میانس کے کینی لس کرتا ہوئے لس یو سجدہ کے لس دوارو سجدو میانس کے لس نو پینزش پیتا شو نو پا دویم سجدہ کے لس نو سوچو پینزا ہویا نو چی بیا سنگ پاسی دویم رکات تا نو پاول کی وہ پینزل لس کرتا ہوئے بیا با بسم اللہ وی اخفل قرات بشورو کی بیا ما غزالت طریقہ دا نو دا پا سلور و رکاتو کے درے سوا پورا کیے گی حضور پاک مبارک و تا بخپل فرمائلو کے درے سوا ہوئے او کدے کہ سڑے خطا چھے و سجدہ سا ہوا کئی نو آگے کے بنا ہوا ہے او کہ یو دے کہ سڑی نیر شی
لکه رکوع کې د نه هیر شو نو ورپسې چې بل ځای هغې کې شل ووایه ٹھیک شو خبره کنه اول کې هیر شو نو رکوع نه مخکې لس دي نو 15 او لس 15 پکې ووایه او شمیرې به یې پس نو بعضې خلکو لاس کې تسبیح ته ضرورت نشته چې نه لاس ته تړلي نو د یې ګوتې له زور ورکوه که یو ګوتې له زور ورکوه او چې په ولاړه باندې د رکوع نه مخکې وې دا لاسونه دې کونډو سره وجنګوه دې زنګونونو سره نو یو ګوتې له زور ورکوه په سجده پروت دی نو دا ګوتې په لاسو ګوتې په ځمکه پرتې دي یو ګوتې له زور ورکوه د اسانه طریقه ده نو صلات تسبیح ورته ویم دې ته چې تسبیحات دي پکې ښه نو دا به خیر انشاءالله په کوم وخت کې نفل کېږي هغه ټیم یې کوئ سار مانځه نه پس او مازدیګر مانځه نه پس یې مه کوئ او نور خطو نور پرېوتو د زوال وخت کې مه کوئ او باقي هر ټیم کولی شئ او زنانو ته هم دا بیان کې ښه کوئ به انشاءالله یو بله طریقه هم د حدیث کې او خدا ده چې هغه لږه مشکله به دا تاسو